بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو اوریدونکو او کتونکو زیم پسونو اف ام ستاسو قربا محمود جان بابر د خپل پروگرام با خبر پختونخوا سره تاسو ته معلومه ده چې موږ د زیارت د جمعې پر ورځ باندې د سلور نوال 15 بجو پورې د روانو چارو په دې پروګرامونو کې جاج اخلو د هغه خبرو چې کم زمونږ جون نیخ په نیغه متاثر کړي په دنیا کې دی وخت کې یو ډیر لوی خبره روانه ده او په دې باندې خبرې اترې کیږي چې د دنیا کې چې دا کم بدلونونه روان دي نو آیا د دې زمواري په چا باندې راځي او د دې نه چې کم خلک متاثر کیږي یا د هغې نه هغې ته نقصان رسي د هغه خلکو حقونه څه څه دي نو په دې تیرو ورځو کې موږ وکته چې د ټولې دنیا کې چې کم د یو نوی بدلون روانو په موسمونو کې د هغې اثر په پاکستان باندې راپرېوتو په پاکستان باندې د سیلاب په صورت کې راپرېوتو او نیم تقریبا نیم پاکستان د دې سیلابونو نه متاثره شو او زمونږ درې صوبې خیبر پختونخوا درې نه بلکې څلورونه صوبې خیبر پختونخوا پنجاب بلوچستان او سندھ دا نیخ په نیغه د دې نه متاثره شو دا هر څه ولې کیږي لګیا دي مخکې هم دا دنیا وه او دې دنیا کې ژوند هم انداسې و اوس ولې دا هر څه داسې روان دي په دې پاتې چې په کار دی چې موږ ځان پوه کړو په دې باندې خبره وکړو او دا هر څه د چا د وجې وشو او اوس چې موږ څه غواړو لګیا یو آیا موږ په دې کې څومره په حق یو څومره زمونگا حق نکیگی چمونگا دا خبر کو کله چې په پاکستان کې سیلاب راغ نو د پاکستان حکومت دا ځل په اول ځل باندې یو خبر دنیا ته وکا او دای ورته ویل چې نه مونږ ته امداد مرا کوي ځکه چې دا څه قدرتی آفت نو دا څه داسې ناګهانی آفت نو چې د اغې د وجې مونږ دا و چې دا خو د قدرت د لاسو او به زه خو دې کارونو بسو شو نه داسې نه و دا په دنیا کې دا خبره ثابته شوه او دا خبره په خپل د پاکستان د حکومت نه علاوه په دنیا کې چې کوم نړیوال فورم دی اقوام متحده د اغې مشر هم اوکا او ټولو ترقی یافته ملکونو اوکا چې څومره غټ ملکونه دي چې هغوی لګیا دي په خپلو ملکونو کې کارخانې لګولې دي او هغه کارخانې د استعمالولو لپاره هغې کوم ایندن استعمالوي یا داسې سیزونه سوځي چې هغې سره د دنیا موسم بدلیږي لګیا دي نو په هغې کې غټ ملکونه ټول د دې ذمهوار وخته چې هغوی په خپل ملک کې د خپل ملکونو د ترقۍ دپاره په دغه طریقه باندې دا ارس کړی و چې د هغې زور د یو کمزوري ملک نه ووتو کمزوری ملک په دې لحاظ سره پاکستان او چې په پاکستان کې هغه بدلون راغو د موسم چې د هغې د دې خلک ډېر زیات متاثره کړ نو ځکه د پاکستان حکومت هم د دې غوښتنه وکړه او دې نه علاوه د اقوام متحده مشر هم د دې غوښتنه وکړه چې باید چې دا ملکونه چې چا د دې ارس نه ګټه اخیستې ده او د هغوی فایده شوې ده په دې ارسنه چې هغوی خپل انډسټریلایزیشن کړي کارخانې لګولې دوی دي اوس تاوان ورکړي پاکستان ته امداد دې نه کوي د پاکستان باندې چې کومې قرضونه دي هغه دې نه کموي بلکې تاوان دې ورته ورکړي او دا تاوان دې په کوم شکل باندې ورکړي دا تاوانونه یوازې پاکستان نه دي غوښتي د دې نه مخکې هم ډېر ملکونو ته دا تاوانونه ملاویږي لګیا دي هغه څنګه ملاویږي او دا زموږ کیس څه دی او دا موږ څنګه دنیا ته پیش کولی شو چې موږ د دنیا نه خپل حق وغواړو په دې باندې به نن موږ خبره کوو آیا په دې عرصه کې زمونږ هم څه کردار شته که نه موږ بې ګناه موږ لاړو پته نه وو په موږ باندې د بل چا د وجې یو عذاب راغو په دې باندې به خبرې کوو زمونږ خوشقسمتي ده چې پروفیسر حزب الله خان صاحب را سره په سټوډیو کې موجود دی پروفیسر حزب الله خان صاحب د پېښور یونیورسټۍ کې چې کوم انوایرمنټل ساینسز دي کوم چې د چې کوم ماحولیاتي چې کوم نظام دی او د دې چې کوم علمونه دي د هغې ساینسدان دی دا پروفیسر دی او دی پی ایچ ڈی کړی دی په دې کار کې چې دا دنیا کې د موسمونه څنګه بدلیږي او چې کله دا موسم کم بدلیږي نو د هغه ملک چې د چا د وجه موسم بدلیږي او د بل ملک ته چې د دې نقصان رسي د دې ذمواري په هغه باندې څنګه راځي او څومره ذمواري دې وخت تر اوسه پورې کم کم ملکونو تر اوسه پورې اغستې ده موږ څومره تحقیق کولی شو زمونږ چې کوم یونیورسټۍ دی د دې کردار څومره دی آیا چې دا طبیعي کومه موږ باندې راغلي په دې کې زمونږ خپل څومره لاس دی په دې باندې به موږ پروفیسر حزب الله خان صاحب سره خبرې کوو دا د دې خبرو ماهر دی او د دې دا خبرې چې کومې دي دا یوازې د دې پاکستان تر حده پورې نه دي په دنیا کې مزلونه کړي دي په دنیا کې په مختلفو یونیورسټو کې سبقونه ویلي د هغه ځې ساینسدانانو سره خبرې کړي دي د هغې لیبارټرو کې عرصه کتلي دي او بیا راغلي دي او نن موږ دې سره دا خبره کوو پروفیسر صاحب ډېره مهرباني چې تاسو موږ ته وخت راکوو زمونږ اوریدونکي تاسو اوري هم او زمونږ کتونکي تاسو زمونږ په فیسبوک په پاڼه سنو اف ام باندې نیخ په نیغه هم ګوري او ورسره زمونږ د یوټیوب پاڼه هم سنو اف ام ده په هغې باندې هم په دنیا کې چرته چې خلک پښتو باندې پوهیږي هغې تاسو ګوري موږ تاسو ته هرکلی وایو او ډېره مهرباني چې تاسو موږ ته وخت راکړو ستاسو وخت ډېر زیات قیمتي وي لږ غونتې راته ده وایي چې دا ما چې کومه خبره وکړه چې د دنیا کې کوم بدلونونه را روان دي که نه او دا موسمونه بدل شو
ټول کې اول مونږ د دینه ولی متاثر شو ټول کې زیات زور مونږ نه ولی اوته او دا د چا د وجه ډیر مننه بابر صاحب تاسو ډیر خپل سوال وکړه اصل کې دا ټول قصه چې شروع شوې ده نو کومنګ د تاریخ شاته لاړ شو او مونږ وګورو نو یو ګلوبل وارمنګ یو نوم دی چې کې د نړۍ د ځمکې تودوخې وته مونږ ویلې شو نو دغه د دې تودوخې درجه په بره روان ده ګرمیږي لګیا ده مسلسل ګرمیږي اوس دا په سبا نه ګرمیږي دنیا ګرمیږي ګرمیږي دا چې کوم مونږ د ځمکې نه کوم ایندن رو باسو خشاک رو باسو چې مونږ هغه ته فاسل فیول وایو کاغذ د کوئلې په شکل کې دی کاغذ د پټرولو په شکل ډیزل په شکل کې فرنس آئل نو دا چې مونږ سوځو د دې نه داسې گیسونه وځي چې هغه گیسونه د ماحول لپاره خطرناک دي جی او آی کې ډېر گیسونه دي هغه د اتو رئیس اره د اتو بر زینه نو هغه سره د ټمپریچر د تودوخې د په زیاتې دوه اوس دا دغه مونږ ته پته ولګي دا ډېر مخکې چې دا دنیا دا دغه ټمپریچر دا تودوخوالی دا درجه په بره روانه په ټیټه نه ځي نو مونږه هغه عوامل معلوم کړ چې دا د سب وجه معلومه شو چې دا د گیسونه دي چې دته مونږ گرین هاوس گیسز وایو چې کې کاربن ډای اکسایډ دی ور سره د اوبو د بخارات دي دا سه نو ډېر گیسونه دي دا د تودوخې د ځمکې دا رانی سي دا بره پریکدینا نو دې په وجه نه ټمپریچر زیات شو اوس بیا رستو دا خبر رااله چې دا کلایمیټ چینج دا آب و هوا تغیر دا تبدیلی دا پس کې رااله کنه یا کوم ځای نه یخ او ګرم شو چې کوم ځای نه ګرم او یخ شو بالکل آب و هوا بالکل بدله شو بدله شو او کوم ملکونه به یخ او غوس ګرمیږي او کوم ملکونه به بالکل ګرم او غوس یخیږي مونږ لکه وګور عرب ملکونه او کتن او الته ووري وشوي او مونږ په یورپ کې ګرمي په کتو کته نو ځکه دا لکه ډیر چې بغون دي دا ټول دا دي اثرات دي دا مونږه کلایمیټ چینج او دا چې مونږه د ډیر شو کالو د موسم دا ډیټا راغونډ کو او هغه باندې انالیسز وکړو هغه ته ځیو کو نو موږ ته پته لګی چې دا کلایمیټ چینج راغلی دی اول خدا خلکو ایکسپټ کول نه منل نه چې کلایمیټ چینج پکې لاسته وي نه د موسم لکه کله بدلی دی شي خلکو پله پسې چې کله د بارانونو سیزن وو باران باندې کې د خوشحالي بو چې کوم ورځې به د خوشحالي به پای کې بارانونه شروع شو اوس کوم وګورو سپرلی و صرف په نوم پاتې کیږي څنګه په ملک سپرلی په ختمې دو دی لکه دې کال په مارچ کې یو هفته داسې تیر شو چې آی کې ټمپریچر ډیر زیات شو او اکدم لکه یا به یخنی او یا به ګرمي منس کې پکې نه کې پکې سني نو دغه سلسله روانه ده اوس تاسو وی چې را دې کې زمنګ سه کمزوري ده یا د نړیوالو ملکونو د غي د اتحاد د غي سره دغه دي نو د دې لپاره یو پینل جوړ شوی دی چې دا انټر ګورمنټل پینل ان کلایمیټ چینج وایي د ټولو حکومتونو د ټولو ملکونو یو مشترکه یو پینل یو نماینده دی ټولو پکې نه سي ټولو په دې باندې غور کوي هر کس پکې خپل خبره کوي نو اغه دا وي دا په کال 2010 کې اغه وي چې دا کلایمیټ چینج به موږ منو دا را روان دي خو د دې نه به زیات نقصان غریب ملکونو ته رسی اول نو ورته پته و پته و او دا غي د پاره بیا خو پغه باندې خبره ترې کېدلې نو بیا به کې دا خبره وشو چې دا مالدار ملکونه دي د خپل کارخانه د دې ملکونو نه ختم کی او دا په دې غریبو ملکونو کې ولګي چې د دې معیشت د دې اکانومي وسره خشي کوم باندې چرته عذاب راځي نو کم اس کم کارخانه بل کېدلې سره کار روزګار خو رواني کنه او چرته جوس نه دلته نه کار روزګار شو بس په پاسه په زلزلې راشي کله په پاسه سیلاب راشي هر 15 کال بعد یو سیلاب راځي مونږ تر اوسه پورې د دې جاجوانه غو سوچ اخر به مونږ د دې نه څنګه اوسو دنیا د دې نه اوته مونږ دین نه ول نشو ته غټه وجه ده لکه کارخانه رالی پاکستان د بهر ملکونو کارخانه رالی د جاپاني ګاډو کارخانه رالی دلته ولګولې دبا د مرغه په کال 2005 په ټوله نړۍ کې چې کم گاډي جوړیږي ای کې با یو دغه لګی چې تا کیټالیټک کنورټر وایي په دې سلنسر کې لګی دلی وي دا زهري لګی سونه چې راي نه پاس کیږي هغه ماحول دوست کې سونه هغه بدلی هغه زهر ته وباسي وباسي او صرف ګیس بهر ځي نو که بهر بار لاړم شنو خیر دی لکه بهر به فائدہ کیږي اوس بار نقصان کیږي اوس بیا به بهر فائدہ کیږي بهر به فائدہ کیږي هغه کارخانی دی زم ملک لګیدلی دلته کیټالیټک کنورټر دغه پکې نه لګی
ولی او چې تاسو کې یره د سره با زمون گاډي ګران شي بیا خلک اخلي نه ک جاپانی گاډي اوس راځي نو هغه کې ډېر خو لکه ډېر قیمتي مواد لګي لکه پلاتینم یو کیټالیسټ یو عملنګیز دی چې هغه د گیسونه بدلی ډېر ګران خرڅیږي دلته زمون مستریان خلکو ته وایي چې دا ته وباسه دا دا وګوره پټرول زیات سوځي او دې کې دا مسله کېږي اته کټ کې هغه ځان له خرڅ کې خو په ګرانه بایا نو الټه موږ ماحول ته نقصان رسو بلکې ګورو نو دا حکومتي سرپرستیم نشته لکه موږ ډېر لکه د دې لپاره چې قانون خو به خامخې کنه چې تاسو د خپل خبره ځان سره یا ساتي ښه موږ دې کوشش کړې دي چې موږ په دې خپل ډیبیټ کې د یو داسې ضلع ڈی سی صاحب حمیداللہ خټک صاحب ځان سره شامل کو چې د هغې نوم ټانک دی او ټانک ته هم ډېر لوی نقصان رسېدلی و مونږ هسې د کیس سټڈی په تور باندې اخلو کنه چې دا ټانک ته ولې دومره لوی نقصان رسېدلی و بند به زه تاسو له سائنسي تپوسونه خو زه تاسو نه کوم خو انتظامي تپوسونه زه حمیداللہ خټک صاحب نه کوم حمیداللہ خټک صاحب تاسو په خپل پروګرام کې هرکلی ویم ډېره مننه جی جی تاسو خپل قیمتي وخت کې مونږ ته ټایم راکړو ډیر مهرباني جی ما تپوس کولو چې دا ستاسو ضلعه چې کله دومره ډیر زیات متاثره شوی وه نو نور ضلعو کې موږ ګورو چې هغلته هم موسمونه بدلیږي لګیا دي یخنی را روانه ده تر اوسه پورې تاسو په هغه ځای کې لکه څومره داسې کار کړی دی چې ستاسو خپل کوم متاثرینو هغه واپس بحال شوي دي او یا هغې یو طرف ته تللي دي او تاسو څنګه دا ویلی شئ چې تاسو د نورو ضلعو نه زیات په بله طریقه باندې بهتر کار کړی دی ډیره مننه زبا سٹارٹ واخلم زمونگا فلڈ چکم دے سیلاب بدبو ایسو کے دے رمبے زمونگا ایسا چکم آوا پا گیارہ جولائی باندے راغلے وا چی زمونگ یو پائی او نندور علاقہ دا چاہ گئے افیکٹ کرے وا پائی کی یو پورا کلے چاہ گئے تقریباً 500 پورے کورونا آگے کے سو دونیم سوا مکمل پران شویو او دونیم سوا پارشل ڈیمیج شویو دے دینا بعد چکم دا فلڈ ایسا دا 24 اگست باندے ٹانک فلڈ باندے فلڈ راغلو چې پای کې زمونږ 16 یوسیز کې با 16 یوسیز افیکټ شول او 12 یوسیز پکې ډیر زیات افیکټ شول رومبای زمونږ اپروچ دا و چې مونږ د دې کې ریسکیو اپریشنز وکړل دلته چې څومره ادارې موجود دي کا د آرمی دا د اف سی دا فرنٹیر کنسټبل دا پولیس دا 1122 دا یا نو کم زمونږ پبلک هیلث دا سی ان ڈبلیو دا ټول مونږ یو ټیم په شان کار وکړو او دا خلک وو کیمپونه مو ورته ډیکلیئر کړه پروینشل ګورنمنت په تاون سره دا غوي په هدایت باندې چیف منسٹر سیز چیف سیکرټری سیف او ریجنل چیف سیکرټری سیف دې ټولو موږ سره مسلسل رابطې وي موږ ته انسټرکشن وو نو پی ڈی ایم ای چې کوم زموږ ادارا دا ان ڈی ایم ای موږ سره سپورټ وکړو نو دا خلک موږ کیمپونه ته بوتلل هلته کیمپونه کې موږ ته د کور په شان ماحول ورکړو خوراک کا کوي د پر د میډیسن بندوبست وشو دا غینه با چې کوم دی مونږ بل فیس کې او سیکنډ فیس کې مونږ روډونو په بهاله باندې کار وکړو مین زمونږ درې روډونو چې کوم ټانک دی خان ټانک پیزو ټانک جندولا افیکټیو هغه مول بحال کړ بیا چې کوم زمونږ برانچ روډ دی یا د کلو روډونو دی هغه بهاله باندې مونږ کار وکړو تر اوسه پورې الحمدلله ټول بحال شوی 70 پورې روډونه مونږ کنیکټ لګیای کې مین او لینک روډونه دي د دې نه علاوه زمونږ ګریډ چې کوم دی مکمل تور باندې هغه پوپو کې ډوب شوی 13 فیډری دی هغه دی واټرینګ ورک او غیره موبایل است سپیشل ټیمونه مو تر اوسه او په مومبای یو افته کې مونږه واپس ته بجلی بحالی وکړه او د دین علاوه مونږه سپیشل ټیم جوړ کړل د هیلث په حواله سره چې هیلث سیکټر کې کم چې د فلډ افیکټډ ایریا کې هیلث سنټر الریډي استابلیش دی کا بی ایچ یو دا کا ای سی ایچ سی دا کا غټ هسپتال نه دی هغه مونږه فنکشنل وو او نور مو زور ورکړو چې هغه فنکشنل سی او سپیشل کیمپس مو وکړل او تر دې دمه پورې مونږه سپین زلا زرا باندې یو لک خلکو ته مفت دوا یانه او میډیکل چیک اپس په فلډ افیکټډ ایریا کې ورکړي دي او ستل دا پاس دیس از حمید الله خټک صاحب جی حمید الله صاحب زدا ته پوسټ کول غواړم چې دا دغه امدادي کارونو خلک بچ کړي شو خلک یو کیمپ ته بوتل شو اغه ته ال ریلیف ورکړي شو اوس به اغه د واپس د بهاله کوششونه هم کیږي به هم تاسو کوي خو زه سټپ تر اعظم اغه کې زیست بخنه غواړم پاره کې دادا چې دویم سټیپ کې مونږ دیتا په دو سټیپ باندې مونږ ایسی صاحبان چې زموږ سره مرادي مونږ ټیم جوړ کړ او دې خلکو ته مو چې د کور په کور باندې یو کور په موکتو او مونږ ورته ټینټونه انسټال کړل فوډ اټم ورکر ان اف ایز ورکر پدې کې فیلانتراپیز او پدې کې زړه کمیونټي باندې دلته ضروري اپریشیټ کوم چې کم لیول اف ډیسټرکشن کم لیول اف ډیسپلیسمنت شو هغه یو نیم لک نه دوه خلک شیو خو کمیونټي ډیر زیات یو بل خپل رشتہ دار خپل کلیوال خپل پلوان ځان سره ځای کړل حکومت کوي واځي حکومت ته پاتې شوی نو هغه بیا منیجبل نه و چې
چونکې ټول ایریا کټ اف وانو خلک کمیونټي هم د کډیر ځات خرول ادا کړو د خلک په ایمرجنسي حالت کې ځان سره ځای کړل نو د دې د ریلیف ائټمز نه بعد چې کوم دې مونږه د پروینشل ګورنمنت په هدایاتو باندې مونږه یو ډیمیج اسسمنت سروي شروع شو اکراس ته کی پی کې هغه کې مونږ خپل ټیمونه جوړ کړل هغه کور په کور بیا لاړل هغه خلکو سروي وکړه هغه هغه ورځ باندې هغه ټیم چې کوم ډیټا راوړل هغه مونږه ماخام لس یوولس بجې پورې اداغې انالیسس کولو زما په آفس کې بیا مونږ ډایرکټ پی ډی ایم ای ته لېږل او د پی ډی ایم ای نه آنورډ د هغوی خپل فلټریشن نه بعد هغې به دغه ډیټا بینک آف فایبر ته لېږله او زه دا فخر سره وایم چې دې وخت ټانک ضلع چې کومه ده په ټول کې پی کې په ټاپ باندې ده زمونږ شپاړس اوولس سوه کیسز بینک آف فایبر ته د فاینانشیل اسسټنس لپاره ریفر شوي دي چې پای کې د پنځه سوه چوالیس حمیدالله صاحب دا خو هغه خبرې وي چې کوم تاسو تر اوسه پورې کړی دي او خلک په خپله هم دا مني چې یاره تاسو هلته چې کوم کار کړی دی نو خلکو ته یو ډېر مناسب طریقې سره هغوی ته امداد هم ترلاسه شو د هغوی عزت هم په خپل ځای باندې پاتې شو عزت سره هغوی واپس خپل پر ځای ته واپس بحالیږي لګیا دي زه دا تپوس کوم چې چېرته تاسو غونډې اداره ستاسو سره اختیار دی تاسو سره مختلف سیزونه دي ټول ذلت ستاسو په لاس کې وي چرته د دې خبرې کوشش شوی دی چې د دې خبرې جاج واغستې شي چې ټانک ولې دومره متاثره کیږي د دې شیزونو نه او په مستقبل کې دا د دې نه د بچ کولو لپاره څه داسې اقدامات پکار دي چې ساینسي هغه نه مونږ فایده والو ریسرچ نه مونږ دا بچ کو بالکل ډیر مننه دا ډیر مهمه تپوس دی او په دې باندې سپیشل د زمونږ د چیف منسٹر سی وظیفي هدایت باندې چې کله وډمبې فلډ راغله په پای کې او یل تر راغلی او د دې پر ریزن باندې په وجه باندې هغوی دا خبره تپوس وکړو او هغوی کنسرن ډپارټمنټ چې اریګیشن دی ډسټرکټ ایڈمنسٹریشن دی او نور ریلیونټ اتارټیز هغوی دا ډایرکشن تاسو یو سټڈی وکړي کیس سټڈی وکړي چې ولې دا دومره تباهي راغله هغې بیسک ریزن چې کوم مونږ سروې د هغې لپاره وکړو نو کې دا ده چې ټانک زام یو خوړ دی چې هغه راځي بره د ساؤت وزیرستان رزمک مکین شوال او کانیګورم سراروغا جنډولا دې باندې چې کوم باران وشي سروے کئی شہور پدے علاقوں کے نو دا خطر راضی ٹانک تا نو دینا بیا شپک پڑونا ہوتی دی او پڑونا کی خاورا راغ لے دا او خلق ور باندے انکروشمنٹ کرے دی پدے باندے باقاعدہ منگا یو انکروشمنٹ ریموول دا پارا مارکنگ کمیٹی جوڑا کرا گئے مارکنگ کرو انفارشنیٹلی پدے دوران کے سیکنڈ فلڈ راغ لو او منگا خوش قسمتی ہم دا غوا چی پدے سیکنڈ فلڈ کے دا دمرا ڈیمیج کم شوے دے اگر دے اگر سکیل دیر زیاد ہو چونکہ دلتا ہم بارانو او برنو برات لے خو منگا د فرست بلډ نه بعد چې کوم د واټر چې کوم تنگ زینو تنگي خلې هغه چې کوم هغه آزاد غول باندې مو کار وکړو نو هغه زیات مونږه اکسکیویشن کړو هی مشین دی مونږه یوز کړو نو هغه وجه وا چې د هاوس ډیمیجز اوس چې تقریبا څه باندې 2000 هاوس ډیمیجز مونږ ته اوس پورې ریپورت شوی دی او تقریبا 90% کار مونږه مکمل کړی دی نو هغه بیسیک وجه هم د ریزنز باندې اکشن هغه د چیف منسٹر سے ہدایات باندھے ٹائملی ایکشن ہو چیتا منگا واغستلو اگا لارے مورتا کو لوکڑے اور فیوچر کی ہم دے باندھے پلین دے چے دے ٹانک زام یو لوکیشن دے چے اگے زائی باندھے ڈیم جوشی اور یو بل قزیزہ ڈیم باندھے ہم زمنگا کار روان شوے دے اور سمال ڈیم دے پروینشن یو بیسٹ طریقہ دا اور اگے نبا اریگیشن ہم پرپس کی گی دا ڈرنکنگ واٹر سپلائی اسکیمز بہ ہم تیوشی حمیدالله صاحب دا چکل تاسو دا اسسمنٹ او کو تاسو چکل دا جائزہ واغستا چیر د دې حل سدې چې بیا د سونی شي بیا ټانک تبان شي بیا گیر چا پیره دومره ډیر اوبران شي دا د سپ انتظامی سره تبان شي کنه ساينسي سره تبان شي د چرته ساينس دان نم پکې ته پوس شي د چرته د انوایرنمنٹل ډپارټمنټ چرته یو داسې یو سړی پکې وی چې هغه په دې معاملات باندې پويږي ټیکنیکلی دا شی سمره مضبوط دی بالکل نه دا انتظامی سره تبان نه انتظامی سره تبان هم موږ چون کې ډے ټو ډے افیئرز ګورو دومره ټیکنیکلی موږ ساو نو موږ په ایڈمنستریټیو پوینټ اف ویو سره ګورو لکه یو لار د تنګ د هغه کې انکروچمنټ دغه هټاو کا غیدا پاره پراپر دی کنسلټنټس هغه ستلی شوي دي هغوی راغلي دي اوس هم سټډیز روان دي زما سره اوس تاسو د کال نه وړاندې یو اتارټیز رابطه کړې ده چې هغوی به راځي دلته به سټډیز کوي نو دا باقاعده په ساینټیفک طریقې باندې دې باندې روان دي د صوبایي حکومت خصوصي هدایات دي چې دغه سیزونه داسې وشي چې لایف لانګ د اثرات حمیدالله صاحب یو خرنه ته پوزنه کوم تاسو په ډیر غټو فورمونو باندې کینی تاسو وزیر اعلی صاحب سره هم میټینګونو کې کینی تاسو چیف سیکرټری صاحب سره هم په میټینګونو کې کینی تاسو کمشنرانو سره هم په میټینګونو کې کینی په س دی وخت کې زمونږ د پوهې لیول څه دی چې مونږ د دنیا ته چې کله ګورو چې اغه د زلزلو سیلابونو نه کم متاثر کیږي
مونږ په خپل سمره په دې باندې پویګو زستاسو د پوینه فائدہ لم چې مونږ په تولګي چې مونږه معاشره مونږه ټولنه په دې باندې سمره پویګي چې مونږ د مستقبل کې د دین د بچکیدو لپاره کومه کومه لار خپل کو کومه داسې سټډیز یا داسې سیسونه شې چې تاسو غوښنه تر اوسه پورې فائدہ غستې چې سمره هدا پورې شي په بره لیول باندې په ډیسیژن میکر او قانون سازي لحاظ سره دې هغه پویا پورا پورا سما په نیز باندې موجوده ده او دا اعتراف هم دی دا کوشش هم دی شپه ورځ هم دغه دې باندې فوکس دی زور دی چې دا وشي خو بدقسمتۍ نه ښکته د سوسایټي په لیول باندې هغه موبلایزیشن هغه اویرنس هغه سیزونه لږ زیات فوکس کول غواړي په هغې باندې کار کوو مونږ لګیا یو انسټرکشن هم دغه دي نو سینسټرلایزیشن هم شته پویا هم شته او ریلایزیشن هم شته او د کار کولو دپاره فنډس ایلوکیشن هم کیږي نو امید دی چې انشاءالله سوسایټي اویرنس چې ورسره وشي نو مستقبل کې به دا چې کوم مسلې مونږ ته اوس پیښې دي دا به کافي حده پورې کمې شي. یو اخرنی ستاسو خبرو نه ما ذهن کې یو سوال لاغو دا زمونږ د مت ښکاري ګیر چاپېره زمونږ ټول خلک چې څومره یو کنه زمونږ د ځمکې دپاره اولږه نه ختمېږي مونږ وایو چې خپله ځمکه دیم زمونږ پردی ځمکه دیم زمونږ د حکومت ځمکه دیم زمونږ لارې دیم زمونږ د سیند ځمکه دیم زمونږ یو ټول ځمکې دي زمونږ یو اخره کې څومره ځمکه زمونږ هغه ټولې دنیا ته پته دی او څلور ګزه ځمکه په کار راشي کنه نو په دې معامله کې چې کله خلک ته تاسو وایي چې دا تجاوز ختم کړي دا تاسو پردی ځمکه غلطه نیولې ده د سیند لارې دې بنده کړې ده دا ټیک نه ده او دا په کار دی چې مونږ لری کو نو خلک په دې کې څومره تاوان کوي کنه خلک په دې کې مزاحمت کوي تاوان په هدا پورې چې اکچوال ان گراوند خبره سړیو کې نو اختیا وینا دا چې خلکو هغه ته تاوان هغه څه اویرنس نشته لکه څنګه تاسو بیان کړی چې زمونږه هو زمونږ کم پلاټ ته هو څلور ګټه دی خو مونږه کوشش دا چې مونږ لارم تنګ کو جماعت لارم تنګ کو سکول هم تنګ کو هسپتال هم تنګ کو او ځان له ځای زیات کو نو دغه بدقسمتۍ نه دا یو فینامینا موجوده ده خو دې باندې الټیمیټلی مونږ سره بل څه لار نشته چې په دې باندې مونږ کار وکړو او دا خلک په دې باندې پوه کړو او دې کې اویرنس راوړو چې که ته په خپړ کې کور جوړ کې او هغه به ته ځمکه به ځان له زیاته کې هغه به هر دوه کاله لس کاله بعد به دغه سیلانونه راځي او ستا به ټول مال او متا وړي او هغې هېڅ فایده به او تاسو چې کله دا تجاوز په زور دی یعنی د قانون په لاس باندې لري کوي نو بیا مختلف خلک تاسو لاس نیسي حکومتونه سیاسي خلک وایي چې نه دا زما ووټر دی دته پرېږدي خیر دی دی دلته گزاره د سره وکړي دته سمو وایي یا د علاقې نور خلک راپاسي چې هغوی تاسو سره شي جرګې مرکې شروع کړي آیا داسې هم څه شته چې هماغه سړی سره مزاحمت کوي که نه نوره سوسایټي هم هغه سره مدد کوي چې دی دې بچ کړی شي چې د ده ځای دې ونه غورځولی شي نه دي دغسې الحمدلله جنرل فینامینا دې ته زنه شم ویلې سیاسي لحاظ سره هم خلک موږ سره مرسته کوي چې دا کم مسله ده حل شي مطلب په میرټ باندې حل شي انډیویژوال لیول باندې چې اچھا ځمکه زی د چا انکروچمنت وي هغه خو خامخا ریزیسټنس یا خپل تګدو کوي چې دا وشي او پولیټیکلی موږ ته ستا سي مسله نشته او هغه پراپر موږ چې دا کم ګامونه وي هغه سپورټ کوي بلکې هغه په دې کې موږ سره پوره پوره مرسته کوي حمید الله خټک صاحب چې ڈی سی دے د ٹانک او خ کار کوي مونږه خ خبرونه اوریدلې دي تاسو مونږ ته وخرا کو ډیر مننه کور مو ودان او مونږه دعا کو چې تاسو نور هم خ کار وکړي د الله په امان ډیر مننه ثانک یو تاسو د حمید الله خټک صاحب خبرې اوریدې د دې انتخاب مونږ زکه کړو چې د صوبې ټولو کې یو پسمانده ضلع ده او هغه ته په کمی طریقې سره دی د دې حل رئیس ته دی چې بیا د دلته سیلاب را نشي او دلته دی خلکو ته دا نقصان ونه رسیږي دوی وایي چې دا مونږه د ډیم د پاره خبره کړې ده چې ډیمونه واړه جوړ شي نو دا مسلې به نور په مستقبل کې لږې کمی شي تاسو په خپل څومره متفق دي خبرې سره چې دا د دې خبرو حل دی بالکل دا دی صحیح انالیسس کړې ده خو ټیک خبره وکړله کومنګ او ګورو په بهر دنیا کې هغه داسې واړه واړه ډیمونه دا اوبه په طریقه باندې رہی ساری کړی وي او بیا په مزه مزه چې هغه ډیم ډکیږي ته راځي نو دغه شان دي زمونږ ملک دا ډیر اشد ضرورت دی چې مونږه دا واړه ډیمونه جوړ کړو د سیندونو په غاړه چې دا زیاتی اوبه راځي چې دا د ډیمونو کې رہی ساریږي نو داسې نقصانات به نه کیږي او دوی مدي دا بل خبره وکړه د انکروچمنټ والا دبا د مرګ ملک دا لګ را سره صبر وکړي سوکرا سره په لیندي جی سو کې یو د کم زینا لو خبره کوم دا ملکړي سره کوټ منځري خبرنه خرور تاسو زمونږ موضوع تاسو معلوم دی کنه تاسو بس ویل غواړئ
نور سدي څنګه خیر خیر مرزم خسته وړي سر دي نور خیر کنه سر دي ډیره مهرباني کور دی ودان ډوره بس زره نه تاسو کوم مشر سر ناس پروفیسور حزب الله خان سیب او دا مونږ په دې خبرو پوي تاسو وسو غواړي نور سدي بس مهرباني سر دي وسو غواړم ډیره مهرباني سر دي جی خا ڈیرہ مہربانی تھا سو اسی سلام دوپہر کال کرو کرم ودان ڈیرہ مہربانی آغا اور دن کی چسو کال کل غواڑی نو کس تپوس کوئی نو تپوس رانا کوئی باقی منگم تاسو سلام وی استاس سلامون ہم منگ ترا رسی منگ پزڑ کے ساسو سلامون اخل لگی ڈے کرم ودان اسی سلام دوپہر کال کوئی نو اگر چکم خبر منگ روانہ کڑے پاکی منس کی سارے شی ہو بیا ہم ساسو ڈیرہ مہربانی ڈاکٹر صاحب منگ خبر کولا چدا ڈیم ددی مسلو حل دے چھ سنگ سوچ کو دنیا کی دا سنگ چلن کی ائی وتا ڈائکس وئی ڈیم زو تا وئی گن دا سی نی چھ لگدا بجلی تے جوڑے یا سا دا عام واڑ واڑ ڈیم دا او بو پس چل رہی سارے چدا مرحلہ وار دی پری دی او کمن گو گورو نو سخ کال چھ کم دا سیلاب راگے نو دا د سین په غاړه چې لګ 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 برا سره جبیا صبر کوي اوس د زمونږ اوریدون کې چې کوم دي د دې ډېر لوی اهمیت ته چې دوی سویل غاړي په دې موضوع باندې مورو سو ک غدي را سره جی السلام علیکم سو کی یو د کم زینا هلو السلام علیکم سلام رو سو کی یو د کم زینا حاضر نه اسلام باچا خبرې کوم اول اول خدا سو ټول دې سلامونه ما او دې خوله ټاپ کوم راوړې دې زبې خبره وکما جی جی په دې خپل کې سیلاب راغله او دا بټخېلې په دې کې جی نو آغا دغا پیه تا کسان لاړه وی چې بای زمونږه کورونه یې وړو دغه وکړه ناغه وته وی چې لاول ار دغه ما ته دې خور دا رپورت راوړیو چې زمو مخې ټوري ونی وی نو زما دا مقصد دی چې مونږه چې کم دینو کس سین په غاړې یو نو مونږه سین غاړې چې کم دې ټوري رانی ولې دي کوم د خور په غاړې نو د خور غاړې رانی ولې دي کوم د روټ په غاړې نو مونږ د روټ نه تجاوزات کړی دي چاله روټ لار نه ورکو نو پکار دار چې مونږ دا تجاوزات ختم کو کا په روټ کې دي کاغه په خړ کې دي کاغه په سین کې دي او ور سره ور سره بدایو چې د موسمي تبدیلی د وجې نه مونږ ته په دې ملک کې ونی بوټي کرل پکار دي تاسو زما آواز درځي جی جی تاسو آواز اور مونږ له غوږ نه ولې دي تاسو څه خبرې کوي وکړلې شي د بې دردۍ سره دا ونی کټ شي لکه تاسو څنګه وی چې زموږ په دیر کې مزنګري ختم شي سواد کې ختم شي کالام کې ختم شي تاسو به لیدلی وی چې ایبټ آباد ته موږ لاړو نو زموږ په جون جولای کې یخنی کېده اوس هلته دومره ګرمي ده دومره دغه نو کوم مطلب داري چې هغه ونی بوټي مکمل سباو برباد شو او تاسو څنګه وی چې دا ری سره سره چې کم دی نو دا خیال نه کیږي کنه چې دا سونه دغه جوړ شو ونو شنو دغه جوړ شو نو کوم مطلب دار چې نور ملکونو سره سره موږ په کې دګه مين والی وو ډیر مهرباني کوم کوم سبل څه لګو نو زمونږ وب خراب دي زمونږ ارس مونږه الو دکړي دي نو په کار دي چې مونږه خپل وبم صفا کو مونږ خپل چې کم نه فضا صفا کو او دا باندې کیږي چې دا مونږ متفق تور باندې دا کار وکړو ډیر مهرباني کور مو دان تاسو ټلیفون کو ډیر ښه خبرې او کې ډاکټر صاحب زه تاسو نه تاسو کول غواړم دی وی چې مونږ په خپل د ارس زموږ موټو لارې نیول شي نه نیول دي زمونږ ارس ګډوډ دي او وبم خراب دي دی سوالونو جواب خو به تاسو ورکوئ خدا دی چې دا دی څنګه خبر او چې زمونږ ماحول په خپل مونږ ګنده کړی دی مونږ په خپل سمره ګنده کړی لکه دا څه چې مونږ سره وشو د دې مونږ په خپل سمره زموږ پاکستان د دې سمره زموږ دی زبا شروع کوم روډیر مشهور سائنسدانو آینسټاین د جرمنی سائنسدانو ناغه نه چاته پوسو کو چې ماحول سته وي نو هغه وتوی چې کتابونو کې او ځای په ځای خلک وایي چې زمانه غیر چاپیرا سدي دا زمانه ماحول خو زه دا نه منم زمانه غیر چاپیرا او زب کې شامل ما بشمول زما دې ته ماحول وایي ځکه کدا ان ماحول خکو دا موږ په خپل خکو او خرابو وي موږ خرابو نو دې کې کومنګ وګورو نو قدرتی آفات کوم راځي پای کې د عوامو د انتروپوجنیک ایکټیویټیز وته مونږ وی مین میډ ایکټیویټیز وته چې مونږ انسان د خپل لاسه انسان د خپل لاسه نو دغه پکې اکثره وجه جوړیږي څنګه چې د مشر خبرو کړل لکه اونې بوټي مون ختمو نو د اونې بوټو یو خدای دی چې دا کم گیس نه دا گلوبل وارمنگ جوڑی گی جیتا کاربن ڈائی اکسائڈ وایو دا دا دے اونو خوراک تے دا اونو بوٹو خوراک تے دی تیزان خوراک جوڑی نو چې سو نه مونږه اونې ختمو نو دغه ګیس زیاتی کیږي دا بر زی اټماسفیر ته یعنی ایسو کوم نه خو بیا پاتې بس بیا موږ زور راکې بیا موږ زور راکې او مونږ وګورو لکه دا ونی خو بیا موږ سره خکې چې دا کاربن ډای اکسایډ اخري نو لکه دا موږ د پاره زهر دی موږ خرابې نو چې موږ خرابې نو دا ونی چوخره دی او ودو کی او دوی مدا دا چې دا سه اوبر راشي سیلاب راشي نو دا ونی چې نو دا رہی سارې دا سیلاب
او چې کوم ځای کې غرونم غرزی دونه اساره بالکل لینڈ سلایډینګ چوته مونږ وايي هو نه بوټی نه وی کنه چرته بوټی والی شیل ته غر غرزی بالکل نو دا ټول د دې غدی بل لره کوم مونږ وګورو کنه نو چې سونا لکه اول چې کارخانه نه وی ما ول چې په خپل سومره زمواري پاکستان په خپل د دې سومره زموار دی او د دنیا د دې سومره زموار ده دا دی چې لکه زمونږ خپل پاکستان انوایرنمنټل پروټیکشن اکټ دی جوړ شوی دی په قومي سطح باندې بیا صوبائی سطح باندې د شانتی ایکٹ قانون دی بیا منګه اوس سخت کال کلائمیٹ چینج پالیسی م جوړ کړ په نو نو یو خبره ده سمره قانونونه جوړ شو ار شو شیز لپاره قانون شغل چې عمل پنه کې بیا سین مسله دا چې راي عمل دره مت نو چې عمل نه کې په دې قانون سو بیا دغه بس شلپ کې پراتی وی او دغه نو دیز الله چې کم دغه شو میټینګ شو دغه وزیر اعلی دا چیر کوي زه دغه ممبر منو منګه دغه ڈسکشن وکړه چیرې من قانون نه جوړ کو خو بیا دا غي امپلیمنٹیشن دی تر اوسه پر 40 سزا ورکا چې تاسو د ماحول ته نقصان رسولې دي او ته د دې زمواري او تاسو د وجدا چلو شو تاسو چاته سزا خو نه ورکړي تر اوسه دي کې لکه انوایرنمنٹل ټریبیونل شتا هغه مختلف کارخانه داسې رونی سي خو چون کې قانون نو نو هغه بیا غا کیس اوګټ او هغه سزا نه بچو اوس وتا اکثر چې سو غلط کارو کې مغه کیس وګټي ها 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 او بل لر کوم غوړو د حکومتي سرپرستی زمنګ نشتا حکومت ول بسر لاس نیک دي لکه پټول نړې کې بلډینګ کنټرول اتھارټي وي هغه دا بلډینګونه کنټرول لکه چې ته د یو خپل لینڈ یوز پلان وته وي چې د ازمکه با ته کاروندې لیسا جوړې دیل به کارخانه به جوړې سړک به جوړې کور به جوړې نو ای به قدر یو پلانینګ کړی وي بد امر کا زمون په ملک داسې نشته دا هر چا خو خدا چې کوم ځای کې بلډینګ ودرې یو څوک ته تاسو لکه کوم د کراچۍ مثال واخلو دا سیلاب اسې باران مو شو ولته سیلاب راشي ولې چې کوم د اوبو وته چینل دی لار ده آی کې مونږ بلډینګ وترولې نو دا اوبو خو بچت دی زه به تاسو سره په تجربه شیر کوم زه یو ملک ته تلم ما د ډیوټي د پاره نو الته ما ویل چې دلته بلډینګ څنګه جوړیږي نو هغه ویل سبا راشه دلته بلډینګ جوړیږي ته په کلک کېنه ته وګور چې بلډینګ څنګه جوړیږي نو د بلډینګ لا بنیاد ته چلا سنو لګولې بنیاد لا کنل نو شروع شوی خو الته د ټول علاقې خلک راغون شي او د هر سړی په ذهن کې دا سوال چې دا بلډینګ به جوړیږي اوس زما کور ته هوا راځي بیا به زما کور ته هوا راځي کنه به راځي ابل ویل چې بیا به زما د کور د نور څه بندوبسي هغه ویل چې دا غټ بلډینګ جوړ شي نو د ورکوټي کاروباري سړی چې دا کم کاروبار زما په علاقه کې روان دی د ورکوټي کاروباري سړی کاروبار به چلی کنه به چلی دی بلډینګ سره به موږ ته نور څومره څومره نقصانات راسي نو ټوله کمیونټي ناسته و د ټولو خلکو د سوالونو جوابونه چې ملو شو او چې دا خبره پته ولګېده چې دی بلډینګ نه به چاته نقصان نه رسي هغه نه پس بلډینګ جوړ شو اوس زمون کور سره دیوال په دیوال بلډینګ جوړیږي لګي او موږ ته هیڅ پته نه چې د دې نه زما د کور نور خو به دې سره ختم شي زما د کور هوا به دې سره ختم شي زما کور کې به یخنی زیاته شي ځکه چې په دې کې به نور نه لګي او ګرمي به چې کمی اوبه پکې زیاته شي ځکه چې هواګانې او پکې بندي شي خو دلته ستاسو د چې کومه ایجنسی ده د کومې چې تاسو د ماحول د بچکولو لپاره په دې ټولو خبرو چرته سوچ کوي بالکل د دې لپاره اوس باقاعده لکه داسې وکړه چې دا صرف د ای پی اے کار نه دی چې دا ځان لبه کوي نو هغه حکومت دا فیصله وکړه چې څونه محکمې دي کمې چې د انوایرمنټ سره او دغه سره ریلیټډ دي دا ټولې به یو ځای کار کوي دا به ځان ځان له کار نه کوي لکه د سیلاب دغه راغی نو پی ڈی مې دا دغه شانتې بیا په قومي سطح دی مې دا دی به باقاعده د نورو محکمو سره کوآرډینیشن کوي دغه شانتې ایگریکلچر ډپارټمنټ دی اوس لکه د دې کلائمیټ چینج زمونږ زیات اثر یو بل مر روان دی چې ته مونږ دې وخت کې پام نکو او هغه د زینګ فصلونو هغه اوس زمونږ کې اثر ختم شوی زمونږ کې ختم شوی او کم فصلونه چې د کم سیزن د پاره اوس هغه کې دون تبدیلی راغلی چې هغه تخمونه هغه صحیح ود نه کوي اغه فصل اوس نکیږي اغه فصل اوش لکه مونږ غنم کرل غنم به اوس کیږي کنه به کیږي غنم کیږي او غنې اغه کم ییل چې ور کوي چې کم دانی ته را مونږ رو باسو اغه په کم مقدار کې راځي ولی چې دې کې دا ټمپریچر ډېر لوی اثر دی ټمپریچر چې زیاتی کې نو دا شی بور سره خرابېږي زبیا ته پوس کوم چې مونږ ګورو لګي دنیا خپل کار وستو د پر کوله سوزي د دې کولی سوزولو تعداد مسلسل زیاتیږي غټ ملکونه مسلسل چې خپل کارخانه چلی نو کوله باندې اوس چلی او د دې څومره لوی نقصان دی او مونږ ته د دې څومره نقصان رسیدي شي بل دا چې
زمونږ د غټ غټ یونیورسيټي دي تاسو غوندي استادانی پکې تاسو غوندي خلک پکې کار کوي یلته پکې دومره ډیر خلک په کال د دینه پاس کیږي د دې څه تحقیق کیږي د دې څه کار مخ کې کوي خلکو ته خپل څه خبرې دي مونږ په چین کې کتلو چې کرونا راغنو د کرونا درتلو خبر هم د چین د یونیورسيټي نه راغو په کرونا نو بچکیږي څنګه د اغه د تحقیق خبر هم د یونیورسيټي نه راغو کرونا به کې چې مړې کله خخوي د اغه خبر هم د یونیورسيټي نه راغو حکومتونو نه مونږ نه کتو یونیورسيټي د ارس کوي زموږ په پاکستان کې ولې د یونیورسيټي طرف نه تر اوسه پورې ریسرچ اوسه د داسې خبره نه درغلي اول خو رومبي حصې ته بده دي سوال لړ شو چې کوئله مونږ ډېر سوځو نو کدي وخت کې مونږ وګورو نو چاینا چې دی دا د ټول نه زیات کوئله پاور چې کم د بجلی ته جوړي یا په کوئله جوړي او د ټول نه زیات کاربن ډای اکسایډ ګیس دا کم خطرناک ګیس دی دا چاینا چې دا ریلیز کوي حالانکه مخکې امریکا وا یا نور داسې طریقې یافته ملکونه هغه خپل کارخانې شفټ کړي ا د دې لپاره چې دې ملکونو ته یو خو به لیبر په اسانه ملاویږي او بل دا چې دغه د کوئله نو ارزانه ده دونه خرچه او پینه راځي نو هغه د خپل اکانومي د لپاره هغه کارخانه روچته کړي یا چاینا کې ولګولې یا په انډیا کې ولګولې او دې د کې چې خلک پکې ډیرو مزدور ارزانو سامان ارزانو وسویر ارزانو دغه په اسانه ملاوي دا خو دغه اثر دونه وشو چې هغه دغه گیسونو اخراج ډیر شو نو بیا دغه کونسل دغه پینل چې کوم د مختلفو حکومتونو د یو ان اړخ نه هغه د وې چې باقاعده هغه یو لیست جوړ کړ د ملکونو چې کوم مالدار ملکونه دي ایت انکسچر ون وې چې کوم غریب ملکونه دي لکه پاکستان شو د نور ملکونه افریقن کنټری شو ایت نان انکسچر ون وې نو هغه وې چې لکه مونږه دا بس ترکی افته غیر ترکی افته او جی نو چې هغه سونه د ماحول ته نقصان رسي او کوم ملک په افیکټ اور اسې ده متاثر شته دغه ملکونه مدا پیسې ورکړي یعنی دا مالدار ملک چې فائدت کم اخلي لګیا دي او د دې وجه کم غریب ملک ته نقصان ورسې دا چرته دنیا کې تر اوسه پرشي وي دي بالکل لاسښتا موږ مخکې مثالونه دي لکه جرمني د ورلد وار 2 نه پس ډیر زیات انډستریلایزیشن شروع کړ او ټول نه زیاتې کارخانې غوړولې نو الته یو ځنګل چې هغه ته هغه شوارز وال پي لکه تور ځنګل تور ځنګل به وته وی چې اونې ودونه زیاتې ګوري وي او غنې ما وی چې لاندې به تیار و اوس چلته لاړ شنو تا ته اسمان برخ کاری اونې ټول لوشې دا د صد وجه دا د اسید رین د وجه دا تیزابي باران د وجه د دې کارخانو د وجه بیا وسره کم گوانډي ملکونو اغه د اعتراض وکړي چې به دا گیسونه هو تاسو د دې اخراج کوي فایده خو جرمني ته روان ده او نقصان دې ته روان دي موږ ترا دي بیا په ای باندې باقاعده یو ټیکس کې خو دا چې ته به دې گوانډي ملکونو لا دا دونر دونر خو بجټ کې ټیکس ورکه چې دا به دې څونه نقصان کیږي چې دې آزاد یعنی جرمني به چې څومره سامان جوړولو په هغه به زیات پیسې غستي او دا زیات پیسې به دې ملک ته ورکول چې ته به خجي نو دغه دغه ماډل واغشت نړیوالې ادارې او هغه د دې لپاره دغه کو چې را کم ملک ته نقصان نسی نو هغه به دغه پیسې ورکړي نو دا موږ ته هم نقصان رسیدلې دي موږ خپل کیس دی دنیا لپاره څنګه جوړ کړی ساس غوندې ساينسدانان دا مشران چې کوم ټول ناس دي د حکومتونو سره ناس دي خبرې کوي خپل دا کیس هم څنګه جوړ کړی چې دی دنیا ته وي چې ساسو د وجه زمون کور وران شو اوس راشي موږ له راکې دا د دې نقصان پوره کوي دا بالکل هم دغه سلسله کې لکه وزیر اعظم هم لاړ دوره وکړه د یو ان بیا د یو ان جنرال سیکرټری آی نمخ کې راغی غم دوره وکړه او هغه ټولې دنیا ته وایي چې پاکستان کې دوه دوه نقصان شوی دی دې څه خیرات نه غواړي یا څه د دې لخت د دې امداد خدا زل نه غواړو کنه امداد نه غواړو کارې وته یو موږ له دې ازاله راکېم جو دا وستا سو وجه شو یعنی ستا زم ستا سو د وجه زم د دیوال غورځي د اوس دار ته جوړ کړي لکه اسره ته پیسې مړه کوي د دیوال ساده وجه غورځېدل اوس به را ته جوړې په پښتو کې چې ورته وایي نو ټیک طریقې سره موږ خپل کیس جوړ کړی دی کیس خو ټیک ټاک جوړ شوی دی او هغه اثرات رو را روان دي لکه امداد راځي را روان دي نه یو خو امداد دي چې موږ اس زمونږ چې کوم نقصان شوی دی موږ خلکو ته امداد پکاره کمبل پکاره ټینټ پکاره دی لکه خوراک پکاره دی املاویږي کنه چې کوم موږ خپل کیس جوړ کړی دی څنګه عدالت ته سړی لړ شي چیر دې سړی زما کور سر نږدې تا خانه کرنے لیوه د دې تا خانه چې او کنه زما کور غیر محفوظ شو باران شو زما کور په دې تا خانه کې رو غورځیدو نو زما دې زموار دی نو آیا د دین پس موږ ته دنیا نه دغه لا دغه کې سلسله کې نه راغلي لکه مونږه تاسو دا وی چې تاسو ته به موږ قرضونه ری شډول کو خیر دی کرس خدا غیف پل پیسی دی میش باندې کال بعد به غوړی ښه پیسې خبره لا کوي خو غټه خبره دا چې نه
د دې ملکونو نه ته پیسې واخله او غمنګ لرا کدا خو د دې د وجو شو لکه دا به څنګه معلومو چې پاکستان ته د چا د ګیس د وجو نقصان ورسېدو د دې کدا سي چې دا هوا آلودگی چی کمی دا به یو ځای ولاړه نی چونکه هوا وی هوا او کنده هو سل ملکونو نه تیر شي دلته راغلی کنه نو دا به څنګه پته لګی دا کوم ملک ده د دې پته لګی د دې ناسا ډیر مخ کی ویلو چې دا ساوث ایست ایشیا طرف نه برا دا سی یو براون رنگ باندې اوریاس ده ها نسواری اوریاس ده نسواری اوریاس ها نسواری دا نسواری رنگ اوریاس چې ونه آن د زهریلا کی سونو او غی د وی چې دا د چین او د انډیا نه راځي ځکه چې پاکستان کې خودونه کارخانه شته نه ها او یا وسره خوا کې کوم ملکونه دا غی نه راځي او دا دی چې راځه مشوي دي اوس د دغه اثرات هغه مخ کار وینو لکه کومه پېښور ویلی وګورو کنه دا د یو کاسې په مثال بالکل کاسه د کندول غوندې دي کندول له د کندول کې دار سره راځه مکیږي او دا هغه اثر زمونږ په دې شو چې په نادر ایریا کې زمونږ ډېر ګلیشر په ویل کې دودي ټول اور ویلی بشینو به رسو راځي اوس کومه وګورو نو دا خو د دې یو بل اثر دی بل مونږ د ویلی چې هیټ ویوز موږ کراچی کې هیټ ویو راغی دا هم د دې کلایمیټ چینج سره د خوشحالي راشي او چې درې ورځې کور نه مروزي ګرمي به یو کرو وته په سر رومال واچوي یو به لاس په سر بوځي او نورم ډیر اثرات ښه کومه وګورو ډینګي ته دا ډینګي دلته مخ کې نه و دا به مخ کې داسې د تایلند او داسې کوم دا کوستل ایریاز چې موږ چرته په سمندرو سمندرو نو هغه د کې نو هغه ماحول د دې ماشی د پیدایش لپاره ډېر موضوع او دغه ای باغې واچولې هغه به پروش کو پیدا کېدل به هغه تو دوخي اوس زمونږ علاقې ته رااله د ماشی هم کراغلې دي د ماشی دې کراغلې دي او دې کې اوس هغه پاسان باندې خپل پروش کولی شي بچی پیدا کولی شي نو دغه ټمپریچر اوس دا کلایمیټ چینج سره دې ډینګي راغله مونږ ته یو نور څه سره غلي یو ډینګي شو ډینګي راغله ملیریا کې سونه ډیر زیات شو دا او دوا سره د لمپی سکن ډیزیز چې دا مې د زناورو باندې چروزي انفیکشس ډیزیز دا ټول لدی اثرات چې هغه وایرس هغه نو دا کیسه مونږ چا سره جنگي ګوچې زمونږ زناور هم ساسو الله سمري خلک هم ساسو الله سمري ارس کیږي لګیا دي او په دنیا کې دا څه کم فورم کم دا څه عدالت څه مونږ په کیسه تلته یو سوچ راشي چې مونږ په لاس یې راکې دا مونږ انټرنیشنل کورټ اف جسټس ته موړی شو دا مونږ په یو ان کې پریزنت کولی شو خو په پراپر طریقې سره نو دا یو کیږي بل تاسو دویم کوېشنو کې هغه ته لازمي چې زموږ یونیورسيټي سکه زموږ خلک سکه ریسرچ ته غوښته وخره سره کوم زموږ چې لږ زړه خبرو بعد موږ داسې چې لکه ټول پاکستان کې هم دا یو مسله ده چې پی ایچ ډی خډیر پروډوس کو خو هغه سره علم نه وي علم ور سره څنګه نه یو سړی پی ایچ ډی ډیگری هغه سره څنګه علم نه هغه داسې چې لکه مشین ته ولاړی او ډیټا را جمع کوي او بس هغه نه انالیسس کوي او هغه سوچ پینې کوي چې اخر دا ډیټا ولې داسې شو نو موږ کې دا سوچ کمی دی موږ په سم ماډل نه اپلای کوو موږ په سم بل سره نه اپلای کوو خو بس ډیټا دا راغونډوي او هغه لیکو او پبلش صرف دا هغه علم الیمان زیاتیږي او سو فائدہ نه کیږي دا غټه وجه ده نو موږ له پکارې چې موږ گراس روټ لیول ته لاړو موږ کلو ته لاړو چې خلکو ست تکلیف چې سم مسله اول خو موږ کته ستاسو یونیورسيټي د طالب علمان به ګرځې د پدې پټونه ويم خبره را واغستو بل زینه ويم خبره را واغستو چلونه مولنه مې کول و ډېر مو دوه شوس خو یونیورسيټي نه سو کړو زینه نو سبب موږ بیا خو اوس هم زی خو ما چې څنګه خبرو کړل نه بس صرف هغه انالیسس کوي ډېر اخلي نورې پدې سوچ نه کوي چې را دا توکي پکې زیات شو دا پکې کم شو دا ولې د دې ریزن څه نو دا وجه موږ نه معلومو یو خبره تاسو بل کړو ما ته یاد ده چې دا هایبرید ګاډي نه دي ها جی د کی او دا په پټرول چې کم ګاډي چلی او په ګیس کم چلی پدې کې سفر کې خلک وي دا هایبرید ګاډي د ماحول لپاره خې دي کیسه چلی دا داسې چې کم کې مونږه تیل پټرول ډیزل دا سوځو کنه نو دا دینه دا زهري لګي سونه وزي ښه اچھا سوځي نو شاته وزي شاته باز لګي روزي اې کې دا مثلا دي نو دغه اقوام متحده کې ایدا فیصله وکړه دا دغه دغه چې دا هایبرید ګاډي روتل لا سولر ګاډي روتل الکتریکل وېهیکل روتل نو دا ټول دا ماحول خدمت کومنګ په ډیزل باندې ګاډي چلو ټول نه زیات دا گی سونه نقصان راکې نقصان راکې بیا ورپسې په دویم نمبر پېټرول دی او په دریم نمبر ورپسې سی ان جی دی سیجی هم پلوشن پیدا ما په دنیا کې کتلی په پټرول باندې زیاتره خپل خپل ګاډي چلی خو داغي ماحول بچي زبر خبره داسې وکم لکه مثال خبره زي وزل ډیوټي لته نیویارک ته نو خیل ما ویل دلته خو دومره ډیر ګاډي دي او پټرول ټول سوځي لګیا دي او یخنی دلته خډه را ده ګرمي ګم نه ماحول
اغه سکړی چې دا پټرول نقصان غیته نکی غی گاډو کې چې څنګه ما مخ کې خبرو کړه کیټالیټک کنورټر دا ورکوټ یو ډبې سلنسر کې سلنسر کې لګیدلی او هغه د غی سونه ختمای زهر بار نولی زهر بار اغه کارخانو کې دغه لګیدلی وي خا او لکه اوس منګه کوګورو په خور ماحول ته لمنګه د خختو بټې دی ګیر چا پیر دا ډېر وی نقصان کوي خا منګه ډیرانو ته ور ورته کو دا ډېر وی نقصان کوي نو د دغه سیزونو د بچکول لپاره حکومت اوس یو دغه پروګرام کړی مونږ یو بل کارم کو زمون کور سره نزيد چا پټې دی بس هغه پکې اور لګول مونږ یې مړپل کارې خپل پټې دی لګېدلې دي کنه او مونږ دا سوچ نه کوچې دي سره زمون ما شومان زمون ګر چا پیر ټولو خلکو لا غزي نو د اجتماعي سوچ د چانیش زما بخیل پنجاب کې چې دا سموګ راځي خو دغه وجه راځي چې پټو تاغي پلال چې ته مونږ وایو روجي ته وری بیا بیا کوم واخه اګیا چې واخه چې پاتې آی ته ورورته کې دغه کړیډیا کې په مشرقي پنجاب کې په مغربي پنجاب کې دغه لوګي راځم کیږي او دغه نه د سموګ جوړیږي چې دا ساب بیمارې ته جوړیږي یعنی تاسو چې خلک سارول په کاري مړه اور ملګو دا خبره نه دی پر صبر څه چل وکو ګن اخره کې به تاسو پیغام ورکول غواړي چې لکه مونږ د دې ارسنه د وته سلار مون سره شته چې مونږ کولم د دنیا د سم سوزي سوزي د مونږ خپل څنګه بچکی دوه لپاره به تور کوم سکول شو ټول ناول لکه مونږ خپل ځان باندې مدار سي پلی کو چې به دا ماحول زما خرابيږي او دا به زما د وجې نه دا ارس کیږي لکه ز خپل کور صفا کوم غن په یو خاص ځای کې غورځوم خپل پرسنل ګاډي ډیر نه استعمالوم پبلک ترانسپورت استعمالوم دغه شانتی د ډیزل او د دین علاوه کلکه مالدار خلکې په کار چې غي سولر ګاډي واخلي هایبرید ګاډي واخلي په کارخانو کې په کار چې موږ کویل نه بند موږ بجلی چې جوړو په کویل جوړو کچره دا موږ نیچرل ګیس ته واړو خزکه کولم سوزونوږي د پر سوق چې دغه زور لکمي هغه د پر بدک سټیک په کم هغه بمبو چې لګی دی لګی ته چې دغه کې په تا دغه ماشين لګي چې څنګه ما کټالټیک کنورټر واجو دا خزه په خپلم چې سخه کولې شو لکه دا ساسو دا مو چې دا کاربن ډای اکسایډ کم ګیس روزي دا زمکه کې هغه جمع کوي بهر ملکونو کې هغه جمع کوي او نه قابل استعمال دور کغینه کار اخلي د زهر نه کار اخلي پروفیسور حزب الله خان سیب د پیښور یونیورسيټي کې د انوایرنمنټل ساينسز چکم ډپارټمنټ ته چکم په دې موسمیات باندې کوي د اغه پروفیسور دی او د بهر ملکونو نه سبق ویلې دا ټول علم چکم دی د ساينس دان دی او موږ سره دلته ناس ډیر ملکونو کې دی په مختلفو ډیسکشنز کې ساغه سي د اغه د ریسرچ نه فائدہ غسه د تحقیق نه فائدہ غسه د خپل طالب علم نو تشین خي موږ دا ضروري وګڼل چې موږ له غونډې په دې موضوعاتو باندې سره خبرو وکړو تاسو به هم زموږ خبري اوریدلې وي زموږ ارمان دا وي چې موږ کمی خبري زموږ د اسی د کول د زموږ د برخې کم کار دی په کار دی چې اغه موږ وکړو په خپل ورونه نه لګو او کوشش وکړو چې خیر لګي پیسې زیات ولګو خپل ماحول بچو سبب د خیر نوې موضوع سره تاسو مخ لرازو په خپل دعا کې میا ساتي الله پامان.